ورپسی امر مصلح یا ایها الذین آمنوا اے کسان چې ایمان لرئ لا تقربوا الصلاة منزې کېږئ مستا وانتم سکارا حالانکه تاسو بے خدای د بیمارۍ د وجنه یا د شرابو د وجنه او شان نزول هم دکو د نشې په حالت کې مستا منزې کېږئ لا تقربوا الصلاة منزې کېږئ مستا وانتم سکارا حالانکه تاسو بے هوشئ د بے هوشۍ په حالت کې مزم کوئ د دا یو نوي چې لا تصلوا وانتم سکارا نفس مفهوم دې طرف ادا کېده خو لیکن په دې کې هغه تاکید نشته دی تاکید په کې کم دی الا تقربوا چې نهي د قربان نه راله د په دې نهي د قربان کې تاکید زیات دی زور په کې زیات دی نو لا تقربوا منزې کېږئ تاسو الصلاه مستا وانتم سکارا حالانکه تاسو بے هوشۍ مزم کوي مستند دی مزه تر څو پورې غایه څه ده حتی تعلمو تر دې پورې چې پوهېږئ تاسو ما په هغه څه باندې تقولون چې وایې تاسو تر دې پورې چې په هوش باندې نه یې راغلي نو چې په هوش باندې راشئ په خپله خبره پوهېږئ نو المز کوئ نو دې سره موقته پابندي راغله موقت فرمت راغله شراب د مز په وخت کې صحابه کرامو شراب نوشي پرېښودله چې نه مز ضروري شراب په خپل کار کوي چې د شرابو د وجې نه مز ته نږدې نه شو تللی خو خانه ده نو د مز په وخت کې د شرابو نه به هغې ځان ساتلو او واقعه هم شوي وه حضرت علي رضی الله تعالی عنه فرمایي چې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه زمونږ د دعوت انتظام کړو د ماښام د ډوډۍ لپاره د پای کې روټۍ وخوړلی شوه شراب باندې پابندي نه وه راغلې جایز و مباح و نو ورته ځې شراب هم وڅکلی شو لکه اوس خلک پیپسي وغیره څښي هغې به شراب څښل او بیا د ماښام د مونځ وخت و نو حضرت علي رضی الله عنه مونځ ته ور مخکې شو نو په هغې کې سورۀ کافرون لوستو نو په هغې کې دا کلمه د لا ذات نه پاتې کېدله قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون وی اعبد ما تعبدون د دې د دانسته نه وه چې په علي رضی الله عنه باندې څه حکم لګېږي حکم نشي لګېدی او حالت د نشې و او شراب څښل په هغه وخت کې جایز و نو دا هم نشي ویلی چې حرام کار یې کړی ځکه شراب مباح نو دا آیت نازل شو چې لا تقربوا الصلاة منزې کېږئ مستا وانتم سکارا چې تاسو په نشه کې حتی تعلمو تر دې پورې چې پوهېږئ تاسو ما تقولون ای قولکم په خپلې خبرې باندې په خپلې وینا باندې چې ټیک لفظ وایي که غلط لفظ وایي په خپل کرت پوهېږي په خپل کول پوهېږي نو کول نه مراد کرت دی چې څه وایي چې په هغې باندې پوهېږي او کول تلفظ بل لسان ته ویلی شي نو په کرت کې دا تلفظ ضروري دی ګورئ ها په کرت کې تلفظ ضروري دی او کرت چې دی نو دا فرض دی مطلق کرت فرض دی کرت ته فاتحې واجب دی کرت ته مازاد علی الفاتحې واجب دی کرت په ژبه تلفظ نو د دې وجه نه بعضې خلک کرت نه کوي تصور د کرت کوي تصور سره مونځ نه کېږي معنا ده داسې ولاړي شونډې نه خوځي ژبه نه خوځي دې ته تصور ویلی چې تصور سره مونځ نه کېږي بعضې تعلیم یافته خلک خو د مسلې به ته پته نه وي نو دی پوهوي چې دا په ژبه تلفظ خصوصا د فاتحې او دغه شانې د مازاد د فاتحې دا ګورئ واجب دی مطلق کرت فرض دی او د سورې فاتحې لوستل باقاعده په ژبه باندې نو دا واجب دي او د مازاد د فاتحې لوستل په ژبه باندې دا واجب دي او دغه ته تصور ویلی شي خیال ورته ویلی شي توجه ورته ویلی شي نو په مونځ کې توجه د کرت کرت نه دی په مونځ کې تصور د کرت دا کرت نه دی حتی تعلمو تر دې پورې چې پوه شئ تاسو ما په څه باندې تقولون چې وایې تاسو ولا جنوبن ای ولا تصلوا جنوبن لا تصلوا تا د اسنای د پر مقدر کوي لفظ د جنوب دا مصدر دی یطلقو علی المفرد والجمع د دې اطلاق په یوم کیږي په جمع کیږي ولا تصلوا او مزم کوي تاسو جنوبن په حالت د جنابت کې الا عابری سبیل مگر دا چې تاسو پوری کیدونکي په لاره باندې دونکي په لاره باندې عابری سبیل مسافرو ته ویل شي ای الا ان تکونوا مسافرین مگر دا چې تاسو مسافر یې نو حتی تغتسلوا تر دې پورې چې غسل کوي تاسو
دا متعلق تے دا جنوبان سرا ولا تصلوا جنوبا حتى تغتسلوا الا عامري سبيل فتيمموا عبارت بدل دی پہالت تا جنابت کی موز مگوئی پہالت تا جنابت کی موز نکی ہاں الا دا چی مسافر یا او اوبنی لبیا تیمم جائز دلرا وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَى كَثُرَتْ يَتَاسُ بِمَارَان دَاسِ بِمَارَاي سَرَا كِ اوبدل نُقْصَانِي وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَى أَوْ كَثُرَتْ يَتَاسُ بِمَارَان أَوْ عَلَى سَفَرٍ يَا فَسَفَر غَانِي أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ أَوْ كَمَانَ دَوَاو غَانِي كَي وَاو حَالِيَة أَذُ كُفْيَانُ دَقُولُ مُطَالِب وَتَقَدُّم مُقَدَّر كَي وَقَدْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِب دَأَوْ كَمَانَ دَوَاو غَانِي نو بیماری او سفری او حالانکه بیوده سشی لوی تقاضو کئی یا جنابت تلاحق شی او لامت من نسا فلم تجدو ما فتیممو سعیلا طیبا دو بیماری دو وجنا یا دو سفر دو وجنا دو اوبو پا استعمال قدرت نیشت دی حالانکه بیوده سی دا یا جنابت دی دو دا غیم حکم دی تیممو دو دا او کو مانا دو وو حالیه دی خان وَإِن كُنْتُمْ كَثُرْتَ يَتَاسُ مَرْضَى بِمَارَان أَوْ عَلَى سَفَرٍ يَا فَسَفَر غَانِي أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ وَقَدْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ أَوْ هَلَا كِرَا غَلِيَوْ تَنْدَتَاسُنَا مِنَ الْغَائِفِ دَكَنْدِنَا أَوْ دَسْمَاتِي كَرِي تَقَاضَي كَرِي أَوْ لَا مَسْتُمُ النِّسَاءَ أَوْ جَامَعْتُمُ النِّسَاءَ يَا تَاسُهَنْ بِسَّرِي كَرِي دَبِبِيَانُ سَرَا حَدَثِ أَصْغَرِي جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء هذا في اكبر جنابت فلم تجدوا ما انتم المنذر اقول لا فتيمموا فاغسلوا نو ارادوا كي سعيدا طيبا دخاور فاكي نو فضربوا ضربين وامسحوا بوجوهكم وايديكم نو تيمموا كي تيمم فلوس في كس او ارادة تبليش او في استلاكي ارادة دخاور تبليش د ضربین لپاره او سوایت شه ده د امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دا اغسط په معنا د ترابن ممبتن سوایت تراب ته ویل شي طیبن ممبتن زرخه زخاور ته د امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ په نسبانی په ممبت خاور باندې تیمم کی او په ګټه باندې او دا څه ځای چې هغه لکه شګی د مثال په تور باندې زرغونه نه کوي د په هغه باندې نه کیږي تیمم ترابن منبتن زرخیز خورا او دا امام بانی فرحمت اللہ علیہ تحقیق مطابق قیب بمانا تواہر او سعید بیلشی وجه الارض تا امام لغت امام زجاج اغای مانا کردا السعید وجه الارض ترابن او غیره سعید دزمک مخت بیلشی دزمک مخت بیلشی که اغا خوری او کشگی او کگتی که من جنس الارضی د پزمکه باندې او د زمکه په جنس باندې تیمم لاتی د فتیممون پس اراده وکي سوعیدن طیبن د مخ د زمکه طیبن چې پاک وي نو فمسحو بوجوهکم نو مسح کوي بوجوهکم په مخونو خپلو باندې و ایدیکم په لاسونو خپلو باندې مع المرفقین ان الله کان عفوا بشکر الله تعالی عفو کوونکی غفورا بخونکی ألم ترى آياتنا لكتلي إلى الذين زواجري أو بعض شكاياتي دا أهل كتابنا نسي أمر مصلح راغي دا مصفى بندي كوي دي سربستاوسو إصلاة دا ظاهر أو دا باطن كي دي سربستاوسو إيماني كيفيت مضبوطي رياكاري بدن أوزي خصفات بدر كي پیدا كي خراب صفات بدن أوزي ورپس زواجر أو شكايات شروع كي او الم ترك مخکی تحقیق تیر شوی دی الم ينتهي علمك الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب الم ترى ايات نذكتلي الى الذين كسانوا اوتوا نصيبا او دا دې دی چې استفهام د پاره د تعجب دی یعنی وګوره تعجب کا عجیب خلق دی الم ترى الى الذين انظر الى الذين اوتوا نصيبا وګوره به خلق تو وګوره سوچ تو وګوره خیال تو وګوره دا دې څه کوي څنګه کوي دا د کولو کار کوي د دې استفهام د تعجب ویل شي ها عربي اساري مبانزان خو یو څه کار دی بیا باندې د قران مجید په خوان باندې کوي
الم تر آیاتان دی کتلی الی الذین کسانو تا اوتو چ ورکړی شوی د دوی ته نصیبا یو حصہ من الکتاب د کتابنا نصیبا من الکتاب نه مراد ده چې صرف د الفاظو علم ورسره شته عمل عمل ورسره نشته صرف د گفتار غازیان دی د کردار په اعتبار سره زیرو دی ځکه ورته نصیبا من الکتاب اوتو ورکړی شوی د دوی ته نصیبا یو حصہ من الکتاب د کتاب نه یشترون الضلالت ترجیح ورکوي گمراهی ته بالهدا ويريدون او دی اراده لري ان تضلوا السبیل دا چې خطا کوي تاسو لارې لرا فلم گمراه دي او تاسو گمراه کول غواړي هدایت والا د هدایت محنت کوي گمراهی والا د گمراهی محنت کوي ويريدون دي اراده لري ان تضلوا السبیل دا چې تاسو خطا کوي لارې لرا نه چې څنګه هغه گمراه دي نه د کشان چې تاسو گمراه شئ مثال د جوارګرو دی جوارګر وایي خلک خدای د خلکو ښه دي جوارګري چې مونږ گمراه دي دا ټول خلک دي گمراه شي والله اعلم الله تعالی خبر دے باعدائکم کو دشمنان استاسو باندې وکفا بالله کافی دی الله تعالی ولیا دوست وکفا بالله او کافی دی الله تعالی نصیرا مددگار نو الله سره دوستانه ساتي د الله تعالی په دوستانی باندې یقین ساتي الله تعالی د تنفع در کولی شي د ولینا مراد دی فی النفع دوستم دی نو نفع در کوي به وکفا بالله او کافی دی الله تعالی نصیرا مددگار په دفع کې په دفع د مضرت نو که نفع پکاري بیا خدای ته متوجه اوسئ او که دفع د مضرت پکاري بیا خدای ته متوجه اوسئ غیر ته متوجه کیږئ ما دې ځای کې حضرت ثانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دغه معنی کړې ده د والی معنی کړې ده معطل منافع منفعتونه ورکوونکي خیر ورکوونکي او نصیر الحافظ من المضار د ضرورو نه بچ کوونکي ورپسې بیا د اهل کتابو خبره من الذين بعض اهل کتاب من الذين بعض کسانو نه هادو چې یهودیان دي یحرفون الکلمه من الذين هادو قوم دا من الذين دا خبر مقدم دی مبتدای محذوف دی چې قومون دی او دا یحرفون دا قوم صفت دی من الذين دا کسانو نه هادو چې یهودیان دي قوم سو خلق دي داسې خلق یحرفون الکلمات بدلی کلمو لرا عن موازه د ځایونو خپلو نه کلمه په خپل ځای نه پرېږدي بدلی رابدلی یې تحریف الکلم عن موازه د دې دوه صورتونه دي لفظي تحریف نو کلمه په خپل ځای نه پرېږدي بلکې لرې وړاندې نو تبدیلی کوي باقاعده لفظي تبدیلی کوي او دویم یحرفون الکلم عن موازه کلمه ده حقیقت مراد دی حقیقت ته نه پرېږدي وایي دې ځای کې مجازي معنی ده کلمه ده د هغې مجازي معنی مراد ده وایي نه دې ځای کې حقیقي معنی مراد ده نو دې ته تحریفي معنی ویلی شي یو ځای کې حقیقت مقصود وي ته هغه پرېږدې مجاز چلان شي یو ځای مجاز مقصود دی ته حقیقت ته راولې د دې سره بګاړ پیدا کړي په کلام کښې په دې دواړو تعلیم کېږي ښه او دا دواړه د دې جرمې وي لکه مثال په طور باندې ته وایې رأیت اسدا یرمی د دې ځای کې د دې نه د ځنګل زمری واخلې نو غلط مفهوم دی که نه لکه دا یرمی کري نه ته وایي چې دې نه د څلورو پښو ځناور مراد دی که نه جري سړی ته نه مراد دی لکه داسې کار دی کوي نو دی به دا کار کولو یحرفون الکلمه دی بدلی را بدلی کلمو لرا عن موازه د ځایونو د هغې نه ویقولون وایي عن موازه کې پر هی ضمیر باندې نحوي اعتبار سره اشکال لازي چې کلم هو جمع ده عن موازه ها پکار نو هغه د کافي او د جامع تحقیق یاد ساتئ چې کلم جنس دی او که جمع په دې کې اختلاف جمهور وایي جنس دی بصریان وایي جنس دی نو چې جنس دی نو په دې ته مذکر ضمیر راځي کېدای شي او د مؤنث ضمیر ورته هم راځي کېدای شي د مفرد ضمیر هم راځي کېدای شي د جمع ضمیر هم راځي کېدای جنس دی نو د مصریانو د قول مطابق خوړو اشکال نه راځي یحرفون الکلمه دی بدلی کلام عن موازه عن موضعه د خپل ځای نه کلام په خپل ځای باندې نه پرېږدي تبدیلي پکې کوي لفظاً یا مانن او کوفیان حضرات وایي دا جمع ده مفردی کلمتون نه خو بیا هلته کې توضیح والا ضابطه ذکر کړې ده چې بعضې جمع داسې چې د هغې او د مفرد په منځ کې فرق راځي بالتام صرف ساتل
فجمع كتاني أو مفرد كتاني لو ذكر جمع كتا لو يذكر ويونس دي سرا دا تذكير معاملهم كوليش دا تانيس معاملهم كوليش دا عام جمعنا دا خاص جمعنا أو تحرير سنبت والبل جواب کرده يحرفون الكلمة اي يحرفون بعض الكلم عن مواضعه عبارت بعض المضاف دا كلم نمراد بعض كلم دي يحرفون بعض الكلم عن مواضعه تبدلي كي بعض كلمو كي دخل زيننا ويقولون او ديواي سمعنا وورد لمنغا قولك ويناسا وعصوينا او منغا نافرمانيو كلا امركا ده حكمستا او دا سمعنا جوي ندا پجب بانجو وي ويقولون او ديواي لسانا سمعنا وامردنا فوهشو ويقولون قلبا عصينا سبك دن دن وي نيمنو نمانا اندروني يو شانتي ده وظاهري بل شانتي ده منافقان او بل واسمع وورا ويقولون او ديواي پیغمبرتا اسمع وورا خبرا ندا پجب ووتو وي اسمع يا رسول الله او فضلك وتروي غير مسمعين ندلتك يوم ظاهر كوش اور باطن كوش دا خوشو عام وضاحت اس دا غير مسمعين سمانا واسمع وورا غير مسمعين لفظ كده ندا ذو جهتين دا صحيح پهلوم لري دا غلط پهلوم لري دا محتمل لفظ ده نو صحيح معنى بداسي شي چه واسمع وورا ايد الله پیغمبر خبر غير مسمعين مكروها و دي نورو لشي تاتا ناكارا خبرا تاتا دي اللہ تلا دي شر دي خبری دي اوریدونا دي ناكارا خبری دي اوریدونا محفوظ ساتي دي دعا دي پیغمبر علیہ السلام تا دعا خیر خدا احتمال پکشتے او البسط دي بدا مرادنو لیکن اخو منافقان و یهود او دا بدی زان دي اخلاصو رو چه دي بداو بی اسما غیر مسمعین د پدې غیر مسمعین کې د شر په هلو مشتري د خیرې په هلو کې مشتري نه د دې وجنه چې صاحب او بواز وکړه سبق واسطو کو سری وي علي ورته سم وي سما مقصد خو غیر مسمعین مکروهن خدای دې نبی کریم علیه السلام وغو د ناکار خبر او رینو نه بچو ساتي یعنی ما دې خې معنی اراده کړی دا منافقان دې چې په تاوی لي لیم دې التنتهم خبل به بل طرف ته واړو د شر نه به خیر ته راځل او دویم احتمال پکشته چه دا خیری ری نمانا بشی اسمع وورا غیر مسمعین کلامن ترزا تا تا دی وو نور علی شی دا سی خبر چه تا پی خوش آلے گی خدای دا خوش آلے خبر ناوری پا مانا دا لا سمعتا اڑو وو دیو نوری تو لیتکن اسمع خدای دا تا کن کی دا غا خیری ری او دا غلط پہلوی او دی منافقانو با دی اعتبار پر دا استعمالو گستاخی بے کولا بے دبی بے کولا وراعنا ویقولونا دام دی یقولونا دلاندنے او وی بدی راعنا لفظ دراعنا و وقت مخاطبی کی پیغمبر علیہ السلام او راعنا کی رنبنائی فانا کی پورا تفصیل کیا شو چیزا دا راونت نو فمانا دا احمق پانی یا راعینا دغه اشبعنا بیکار واسطه راعینا ای زمونږه ګډبا ای زمونږه شپنکیا ماذ الله نو معنا دا چې ټول انداز د دې بے ادبۍ او د مخالفت او د ګستاخیو فجب سمعنا فضل کې اسوینا فجب من اسمع فضل کې غیر مسمعين او راعینا دا ټول سراسر بے ادبۍ ګستاخی او نافرمانی لین بالسنتهم وطعنا فی الدین ندا لین حال واکر ید یقولون دا زمیرنا ید یحرفون دا زمیرنا او لین مصدر دے دا لوا یلوینا دا لین تنجوش انسا کرے لوا یلوی لوین واویا یو زیرا دے اول ساکن دے ابدل شپا یا باندے دیا پیا کے اغاموش لین تنجوش دا پا مانا دا شی لاوین دے السنتهم وطواعین فی الدین دا تحریف څنګه کوي یحرفون الکلمات تحریف کوي د کلماتو په حال کې کون د دې کې چې جبه تاوی را تاوی لار وته هم وارای
دے دا مقصد نے دا مقصد دے دا مقصد نے دا مقصد دے دا مقصد نے دا مقصد دے صغرا کبرا تو جوڑے جب تاوی نہ تاوی وطعنا فی الدین وطعنین فی الدین او کو دین سے اعتراض پیدا کریں کہ دین اسلام کانڈم کی پڑے کہ صحیح پیدا کی ولو انهم كتبوا ذي قالوا چې دی ویلې سمعنا من خبر او اوریدلا او اطعنا او دی ویلې په ځای د عصوینا باندې اطعنا موږ تابعداري اختیار کړه او اسمع او دی ویلې اسمع فقط غیر مسمعین نه استعمالولې وانظرنا او دی ویلې انظرنا بدل راعنا لکان خیر لهم دا کار به ډیر غوره دوی لپاره لکان خیر لهم دا کار به ډیر غوره دوی لپاره او اقوما او ډیر معتدل به ولكن لعنهم الله لیکن لري کړي دوی لره الله تعالی د رحمتنا بکفرهم په سبب د کفر دوی فلا یؤمنون پس دی ایمان نه راړي الا کلیلا مگر لږ د الا کلیلا څه معنا د دوه مفهومه یو دا چې فلا یؤمنون الا کلیل منهم خو دا نسب خو به د استثنا د وجې نه راغلی دی د پدی کې لږ خلک ایمان ناړي ډېر لږ لکه عبدالله بن سلام بنیامین د دوی ملګري رضی الله عنهم اکثریت یې کافر دی لږ پکې مسلمانان دي او دویم فلا یؤمنون الا ایمانا کلیلا ببعض الآیات دوی ډېر لږ ایمان ناړي چې هغه ایمان دی په بعضې آیتونو افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض ولم یستحقوا او قلت ایمان دا کفر دی چې سره سمانی سنمانی دا کفر دی یا ایها الذین اوتوا الکتاب آمنوا ترغیب الی الایمان دی خصوصا اهل کتاب او ته اړوان دم د اهل کتاب او بیان شو چې په دې کې محرفین دي اوس وته ترغیب الی الایمان تحریفات پرې دی تحریفات لفظیه تحریفات معنویه راشی حق تسلیم کئی دا اللہ کتاب و منعی دا اللہ پیغمبر و منعی چہ دا ذلت و رسوائے نخلاص شے یا ایوہ الذین اے آکسانو اوتو الكتابا چور کلشوے دا غیتا کتاب آبینو ایمان نڑی بیما پا قرآن نزلنا چہ منگرہ لگل دے مصدقاً تسلیق کون کے دے لما دا کتاب ماکم چہ تاسو سر دے من قبلی ایمان نڑی آمینو من قبلی مطالق تا آمینو سر ایمان نڑی من قبل مخکد دینا انت مسا چی میٹاو کمنگا پوجوہن مخنو لرا فنرد دہان اوبرزو دی لرا علا ادبارها پشاگانو دا دی باندی وی جھولو تاوی تمس محوی تو بیلش انت مسا انمسو لا چی مخو کمنگا وجوہن اے آثار وجوہن نشانات تا مخنو نا نشانات تا مخنو سشی دی لا اندامونا انف اینین حاجبین لدا دا مخ چکم نشانات تی لدا دا لمیٹاو مخ بالکل دا سی شی ہموار نپکی سترگی نپکی ریزی نپکی پوزی نپکی شنڈی فنردہا فنجعلہا علا ادبارہا علا حیعت ادبارہا و شکل دا شاگانو دی لکه سرنگی چدا شاہ طرف تی ہموار دے مین دے نپکی پوزشتے نپکی سترگشتے نپکی ریزشتے لدا مخترف تل عمدک کشانتی کلوح واحد پشانتی دا تختائی نمرات نما مدخدا او اللہ پدی قادر دے من قبل مخد دینا انت میسا دا چی میٹاو کمنگا وجوہا نشانات دا مخنو لرا چی سترگی ری پوز دا غوگون دی نو فنردها نو پس اوگرزو مونگ دی مخونو لرا علا ادبارها علا حیعت ادبارها فشکل دا شاگانو دا دی او نلعنهم او یا ملعون کو مونگ دوی لرا کما لعننا لکا سرنگی چا ملعون کریو مونگا اصحاب السبتی ملگری دا هفتی اغیج می سنگا پلانت کلو نو دی ام پلانت پانی کم لانت نا مراد عام لانت تی او یا تینا مراد مدخدا فخاص شکل کی او نلعنهم اے نمسخهم کردتن کما لعن اصحاب السبت کما جعلناهم کردتن لکا سنگ چی مدا غین شادوگان جو کرو دتا سنم شادوگان جو کم ازا پا دے قادر نو دوی وجنا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ
چې کله دا آیت کریمه واورېد فوري طور مسلمان شو فوري طور یې دا خو لویه دمکي ده د الله د طرف نه وکان امر الله او د حکم د الله تعالی مفعولا توی شودا مقضیا فیصله شوې فیصله کن د خدای خبرې فیصله کن خبرې ورپسې هم لواندې سره متعلق دی شرک الله تعالی نه معاف کوي د شرک نه علاوه چې کوم ګناهونه شوي که هغه اهل کتاب وکړي که عامو خلکو کړي الله جل جلاله ورته معاف کوي تړوانې سره به مربوط هم شي ان الله بشک الله تعالی لا یغفر بخنه نه کوي ان یشرک به دا چې شرک وکړي شي د الله تعالی سره شرک د الله تعالی په قانون کې ناقابل معافي جرم دی ناقابل مغفرت جرم دی ويغفر او بخنه بوکی ما ده او غنا دون ذالکا چې لاندې د دې شرک نه دون ذالکا سوا ذالکا چې علاوه د شرک نه چاہے صغیرې چاہے کبیرې مع توبې بدون توبې اجتناب عن الكبائر وی نی مطلقا هو لمن یشا د فرض د چا د فرض او غواړي دا مغفرت موقوف ته په مشیت تباری تعالی باندې مغفرت د ګناهونو واجب نه دی په باری تعالی باندې ممکن د وشي ممکن د مؤاخذه کې الله تعالی چې سور غواړي ويغفر او بخنه بو کی ما د ها ګنا دون ذالک چې لا وینه شرک نه لمن د پر د اچا یشاء اے یشاء المغفره چې د چا د پر بخنه غواړي وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ آچَا چِ شِرْكُ قَدَ اللَّهَ تَلَى سَرَى فَقَدْ افْتَرَى پَتَحْقِقْ سَرَى لُؤُكُ اسْمًا عَظِيمًا افْتَرَى دا جوڑ کو اسْمًا عَظِيمًا گناہ لوئی دا دل لوئی گناہ ہے ورپس یم زجر أَلَمْ تَرَى آيَاتَنَا لِكَتَرِي إِلَى الَّذِينَ آكَسَانُ تَا يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ چِدَئِ صَفَائِ بَيَانَئِ دَزَانُ نُخْفَلُو پاک پاک کئی زانو نخفل د صفائی بیانې د ځانونو سمانه د امام نصفی معنا کوي ای یصفون انفسهم بزیاده العمل و زیاده الطاعه والتقوى خپل صفات بیانې چې زمون نیک اعمال ډیر دي زمون طاعت ډیر دي زمون غ تقوا زیاده د خلکو نه او جلالین وغیرہ والے معنا کوي یزکون انفسهم بڑائی بیانې د ځانونو لوی کوي اوای نحن ابناء الله واحباؤه نا الله تعالی پرد کئ وای بل الله یزکی من یشا نو معنا وشی لیس الامر بتزکیتهم د دې تزکیه له اعتبار نشته ده دخلو دې بڑایو له اعتبار نشته ده بل الله یزکی من یشا دا الله تعالی تزکیه له اعتبار ده بل الله بلک اللہ تعالی یزکی پاکی من آچا لرا یشاو چی خوخیشی بال ایمان والتوحید اللہ تعالی و تد ایمان تو توفیق ورکی گناہون ختم شی پاک شی دا توحید توفیق ورکی دا شرک تا دا نجاست نا پاک شی اندما المشرکون نجسون دا شرک تا نجاست نا پاک شی ولا یزلمون زیادے بنشی کولے دا دوی سرا فتیلا پا مقدار دا یو تار باندی فتیل باریک تار ته ویل فتیل خیتن رقیقن فی زهر نواب نوات النخل ته کجوری چې کوم دا ډوکی دا یې په شا باندې کوم باریک تار وي په خراب کې هغه ته ویل شي ولا یظلمون او زیاتې بری شي کولې دوی سره فتیلا په مقدار د یو تار باندې نه دا کینه ده د شی کلیل نه معمولی ظلم به عمد دی سره نشي کولې معمولی بے انصافی بم نشو کولے دل تکی دیو دیو الفاظو دو لغات و تحقیق دا سی موقعو کی دا شیح حکیر دا پارا اللہ تعالی دری اطلاقات ذکر کئی کل فتیل ذکر کئی کل نقیر ذکر کئی او کل قطمیر ذکر کئی قطمیر دا دی عام امانا دا شیئن حکیرن شیئن قلیلن شیئن تافہن چی خپلا مانا یہ رشی پس دکی مانا دا ولیکن دا په اصل لغت کې استعمالی کی دسته لپاره دا هغه د لغت تحقیق نو فتیل ویل شي الخيط الرقيق الذي في شق النواط د کجورې چې کوم اړوکې ده او په دې کې په کوم طرف کې دا خراب وي ان نالای ونی کی
نو په دک خراب او په دې نالای کې چې کوم نری تاري نو هغه ته ویل شي فتیر او نقیر النقره التي في ظهرها د اډوکی په دې شا باندې یو نری غوند کې داغ اډوکی چیر پای کې یو طرف ته اس نری غوند کې ساس کې یو ټکی غوند کې نو اک ټکی ته نقیر ویل شي نقره کونج ته ویل شي اک کونج غوند کې نری غوند کې باری او کتمیر د کجوري په اډوکی باندې کم چې نری غوند کې پردې قشرتها الرقیقه اغه باریک قشر باریک پرده او دا ټول کینای دي د شی کلیل نه د شی حقیر نه چې دول لوګ ظلم الله تعالی نه کوي د ډیر ظلم په کوم ځای کې وکړي انظر وګورا کیف یفترونا سرنګ دی یفترونا جوړی علی الله په الله تعالی باندې الکذیبا دروغ لرا وکفا به او کافی دی وکفا به او کافی دی دا دروغ اسم مبینا په اعتبار د گناهکار باندې دروغ کار گناه دی صدا بهی کی دہی ضمیر په حقیقت کې فاعل نه ما زائد نه اے وکفل کذب اسم مبینا دروغ کافی گناه دی